سلامونه او درناوی مې ومنئ. هیله ده چې روغ جوړ او صحتمند به وئ. درنو دوستانو، د وطن ستا لیوني د داستان لومړنۍ برخه مو واورېدله. په دوهمه برخه کې بیا هم ستاسو پام رااړوو. لومړنۍ برخه کې مو ځینې خبرې د هاشم لوګري یاد چې مشهور په هاشم لیوني دی واورېدلې، چې په هغه کې مو اخیرنۍ خبرې دې ته راورسېدلې چې د سهار چای و او له هغه نه وروسته رخصت اخیستل و. اوس راځو د داستان دوهمه برخه له دې ځای نه پیلوو. د هاشم سره دا زما لومړني لیدل شول. د ده په اړه مې ډېر روایتونه اورېدلي وو چې حیران کړی وم. زه باید د ده کلي ته تللی وای چې د ده په کیسه مې ځان پوی کړی وای. نیت مې وکړ چې د هاشم کلي ته لاړ شم، د وطن د دې لیوني په کیسو، خاطرو، تیرو هیرو پسې وګرځم. څو شېبې تېرې شوې، یو سهار داسې هم راغی چې د سفر ورځ وه. څو جوړه جامې، یوه کتابچه او یو قلم مې بکس ته واچول. د سهار 10 بجې وې. د کابل له بالاحصار د لوګر په موټرو کې کېناستم. له چهاراسیاب بازار څخه چې ووتو، ښه شېبه مزل مو وکړ. رایاد شو چې هاشم دا ځای راته ښودلی و. له موټر ښکته شوم. د سړک دواړو غاړو کې دوکانونه وو. یوې غرفۍ یعنې هټۍ ته ودرېدم. پوښتنه مې وکړه، هاشم لوګری چیرته اوسي؟ ها لیونی؟ هو، هاغه مخامخ کورونه چې ویني له ونو پورې غاړې ته، هلته اوسي. لږ وختي به راغلی وي، ما سره و. ملګری دی ده؟ او، هر سبایی راځي. څه دې کاوه؟ غرفې ته ورننوتم. دا سړی ایدو نومېده. هاشم هر ګهیز راتلو، د ایدو په دکان کې مستې خوړلې. وی ویل هاشم نن ورونو غوسه کړی و چې ولې یې الوګان ټول یو ځای خرڅ کړي. ما ورته وویل د ده الوګانې خرڅ کړي که ولې؟ نه سړیه، د ده نه و. ده ویل من به یې خالته کې کړي وو، بیا یې ډېره روپۍ جوړولې. من یې جګ ده، یو ځای خو تاوان کوي. پر ایدو هاشم ګران و. ویل یو ورځ مې یو کمکي ته انګور ورکړي وو. هاشم را سره ناست و چې بیرته یې راوړل. ماما کور کې شو راته وکړه چې زر یې بیرته وروړه. هاشم را برک شو. خراب شی چاته ولې ورکوې؟ که دوی دې نه ویني، خدای خو مو په سر ولاړ دی. د هاشم خبره را یادیږي. بیا مې چاته خراب شی نه دی ورکړی، که سبزي وي که میوه. چې تلم یې هاشم نیغ سترګو ته راته ودرېږي. ایدو سره د هاشم ډېرې خبرې وي. ده ته نورې نه ور یادېدې. ویل یې بله ورځ چې راغلې، نورې خبرې به یې درته وکړم. دوکانداري ده، دماغ مې په جای نه دی. ما ورته سبا ته د خپل راتګ وویل. خدای پاماني مې ترې واخیسته. راووتم چې هاشم پیدا کړم. له سړک واوښتم. د رومیانو لوی پټي وو. هر پټي کې بزګر په کار لګیا و. ځای د اوبو شرار و. څو قدمه مې چې واخیستل، یو سپین ږیری مې ولیده. دیوال ته یې ډډه وهلې وه. کاکا هاشم پیژنې؟ او، څه دې کاوه؟ په کار مې وه. زه خوار سې، له لیونیانو مه څه غواړه، مه یې ورکوه. ما وی سپین ږیری به یې کیسې وکړي، خو هغه په یو متل خپله ټوله کیسه راتاو کړه. څو پلې مې ووهلې. هغه ونې چې ایدو راته ښودي راورسېدې. مخامخ مې ولیدل یو سړی را روان دی. ژیړه کورتۍ یې اغوستې، لښته یې لاس کې ده. 2 ماشومان ورپسې دي. ګرمي وه. ما وی دا لکه چې هاشم دی، ځکه یې کورتۍ اغوستې. واده کې مې هم لیدلی و چې څو واسکټونه یې اغوستي وو. چې ورنږدې شوم، شک مې سم و، هاشم و. زه یې نه وم لیدلی. مخامخ ورته ودرېدم. سترګې یې راجګې کړې. هاشم کاکا، ستړی مه شې. څوک یې؟ له کومه راغلی یې؟ له کابله راغلی یم. زه لاړ سه، څوک دې مړ نه کړي، زه وبل یم. هاشم همغسې روان و. واړه قدمونه یې اخیستل. ځمکې ته یې کتل. لښته یې شاته نیولې وه. ورو یې خوځوله. زه یې تر څنګ روان شوم. له ژیړې کورتۍ لاندې یې 2 واسکټه اغوستي وه. سور رنګ سپخېدلی پکول یې په سر و. لاندې یې سپینه خولۍ وه. مخ یې راواړوه. زه خپله لار وهه، څه مې کوې؟ زه وبل یم.
د همدا یوه خبره وکړه، تر کوره ورپسې وم خو ونه درېده. دی ننوت، زه یې د کور دیوال سیوري ته کېناستم، دمه مې جوړوله چې له دروازې یو هلک راووت، ستړې مشي مې وکړه. دی د هاشم وراره و، ناصر نومېده. بیا مې ورته د خپل راتګ هدف ووایه. ده ووی دلته خو ناستی نه کېږي، راځه حجرې ته. پلار ته مې غږ کوم د هاشم کیسه به درته وکړي. حجرې ته یې بوتلم. ناصر ووت. لږ وروسته د خپل پلار تراب سره راغی. تراب د هاشم ورور و. جوړ تازه مو وکړل، کیسه مې ورته وکړه. نور تراب ته غوږ شوم. زه ترې کشر یم، دی له 80 اوښتی 80 ته به نږدې وي، خو داسې تکړه ده. اعتبار وکړه له دغه جای نه یې خوسې کړه. ګردیز ته و پیاده رسېدلی یې، ستړی کېږي نه، له وړکتوبه همدغسې ده. ډېر کارګر و، اوس خو دلته راکډر سوي یو. مخکې د لوګر محمد اغې ابازک کې اوسېدو. هاشم همالته زیږېدلی دی. موږ له پلرونو او نیکونو دهقانان و، مځکې کرو. هاشم بیخي هغه د چا خبره تلفک و چې ځمکې به یې کولې. پلار مې کیسه کوله چې ستړی به سوم، دمه به مې جوړوله. کور ته به راغلم چې بیا به پټي ته ورتلم. نیم پټی به اوښتی و، هاشم به اړولی و. د 10 کالو شاوخوا به و، خو دغسې رینی و. پلار به مې داسې چرت ورته وړی و چې کله به یې د هاشم د وړکتوب کیسې کولې. تراب چوپ شو. هاشم راننوت، خندلې، کېنست، ما ته یې مخ راواړوه. هههه خفه نسې چې شیلي کې څوک دې مړ نه کي. هاشم څو شیبې ښه و، وروسته بیا غوسه شو، پر تراب ورنیغ شو، څو تیرې کنځاوې یې ور وکړې. ووت. تراب خندل، ما ته یې وکتل، دغسې سړی ده نو. ما ورته وویل ښه کیسه کوه. ډېر تکړه و، دومره تکړه سبق به چې څرنګه د ملا له خولې راووت، ده به یاد و. کومه ورځ به چې جومات ته نه و تللی، ملا به کور ته ورپسې راغی. په دا خپل لایقت ورګران و. ناصر له دسترخوان سره راننوت. تازه سابه یې پاخه کړي و، یخې شړومبې ورسره وې. د غنمو له ډوډۍ سره یې خوند کاوه. مړۍ مو هم خوړله. تراب کیسه هم کوله. هاشم خو داسې له برخې خالي لیونی ام نه دی. پورته خوا کې مو د اکا زوی ده، هغه ته ورغلی و. هغه په مړۍ ناست و، خو هاشم څه ورته ویلي و، سره غوسه سوي و. هغه وار پرې کړی و. هاشم کور ته راغی. سبا مې اکا زوی وختي راغی چې بخښنه ترې وغواړي. ویل یې په خدای ټوله شپه خوب کې ډارېدم، ماران راته پشېدل. تراب د شړومبو ګیلاس پر سر واړوه، ټیغ یې وویست. خپله پاتې کیسه یې شروع کړه. رښتیا هم هاشم له دیني کتابونو فارغ سو. بیا یې کلي کې له میرزا خط زده که. همدې دهقانۍ کې هم سره مصروف و. عادي به مې ویل، ډېر شوخ ځوان و. زموږ یو سپی و، ګلټیر به مو ورته ویل. په هاشم ډېر ګران و. ورسره ګرځېده به، ځان سره به یې غونډیو ته بیوه، ګرځاوه به یې. د خوراک غم یې هم ده کاوه. کوترې هم ساتلې، بس شوقي و نو. د ځوانۍ انډیوالان یې هم ښه ډېر و. کلي کې به یې ښه ساعت تېر و. هم یې مزدوري کوله. وطن کې ډېر خوشحاله و. کله چې روسان راغلل، کور مو بمبار سو. موږ بچ سو. شپه په شپه مو کډه وتړله، روان سو. د پاکستان کچه ګړۍ کې مو واړول. خو د هاشم کلی او وطن نه هېرېده. عادي به ویل چې ور یاد به څه، زړل به یې. درنو اوریدونکو، وطن ستا لیوني د ناول 2مه برخه مو هم همدلته پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې د الله په امان.